بسم الله الرحمن الرحيم. نن بمونگا سٹارٹ کو اف سٹیٹمنٹ. اف سٹیٹمنٹ سے تو ہوئی اول دی ڈیفینیشن. اف سٹیٹمنٹ از اے سٹیٹمنٹ اور اے سیٹ اپ سٹیٹمنٹ دیٹ ایگزیکیوٹڈ آفٹر ٹیسٹنگ دی کنڈیشن. دل تبم دے اول ڈیفینیشن دی کو statement or a set of statements. Statement mean matlab statement mun da chakam output ra kai de tamang output mun vere shu chum da software chakam output ra kai gana ghi tamang statement mun vere shu chi yo statement ya da yo na sewa statement matlab yo output chum da display kau ya mun ga wodu chum da display ka ya da yo na sewa output chum ga wod no a statement or a set of statement. یو سٹیٹمنٹ یا د یو نه سیوا سٹیٹمنٹ یو آؤٹپوٹ یا د یو نه سیوا آؤٹپوٹ دا مونږ له راکه خو په دې باندې به زمونږ یو سپېسیفیک کنډیشن لګوو د هغه کنډیشن په ترو باندې به ماله آؤټپوټ راکړې. که مثال په طور هغه کنډیشن ټرو وي نو ماله به زما آؤټپوټ یا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کړي او ماله به انسر راکړي. که مثال په طور هغه کنډیشن کوم کنډیشن چې مونږ لګوو که هغه کنډیشن غلطي نو کنټرول به ډایرکټ د هغه کنډیشن نه جم کی او اوټ بشي د باډی نه پروګرام به ختم شي. نو موږ اوس د دې ډیفینیشن لیکو چې ا سټیټمنټ ار ا سیټ اپ سټیټمنټ دیټ ایگزیکیوټډ. ایگزیکیوټډ مین رن. چې کله دا موږ رن کو دا به رن کیږي د پروجیکټ د پروګرام چې کوم دی چې یو سټیټمنټ موږ وایو یا د یو نه سیوا سټیټمنټ وایو نو هغه به ایگزیکیوټ کیږي هغه به رن کیږي هغه پروګرام به چلیږي. کله به چلیږي؟ آفټر ټیسټینګ د کنډیشن. اول به دا کنډیشن ټیسټ کوي ګوري به ټیسټینګ د کنډیشن. که کنډیشن مثال په طور ټرو وي نو هغه سټیټمنټ به زموږ سره دا ایگزیکیوټ کړي. که کنډیشن غلطي کنډیشن رانګ وي نو د هغه ځای نه به کنټرول جم کی او آؤټسایډ به لاړ شي. اوس مثال دا به زه کمنټ کوم. کمنټ مطلب دا رکه زه پروګرام لیکم هم نو پروګرام باندې بس اثر نه غورځېږي او دا به دلته لیکلی شوي دا به رن کیږي نه دلته به کنټرول نه راځي. د دې ساینټیکس. ساینټیکس مطلب دا دی چې دا موږ څنګه یوز کوو د دې سټرکچر څنګه دی دا موږ څنګه یوز کوو په پروګرام کې. نو دلته به اول موږ ولیکو اف په دې کې به دننه موږ کنډیشن ولیکو. کنډیشن کم کنډیشن چې موږ ورکول غواړو هغه کنډیشن موږ په دې کې ولیکو. نو اول به دا کنډیشن کم دی ځکه چې ما دا بره لیکلې ټیسټینګ د کنډیشن کنه. ټیسټینګ د کنډیشن مطلب درې چې اول به دا کنډیشن ټیسټ کیږي. کو مثال په تور د کنډیشن ټیکی نو بیا به کنټرول راشي. دلته کې زموږ سره یو سټیټمنټ دی مطلب آؤټپوټ دی یا د یو نه سیوا آؤټپوټ دی. ٹھیک ده. سټیټمنټ 1 سټیټمنټ 2 چې څومره می دلته موږ ورکولې شو هغه موږ ورکو. نو اوس په دلته کې موږ وګورو چې دلته کې زموږ سره کنډیشن چیک شي. که کنډیشن ټرو وي نو سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي. یو سټیټمنټ دی یا دوه سټیټمنټ دی یا نمبر اف سټیټمنټس دی څومره سټیټمنټس هم چې دي هغه به ایگزیکیوټ شي. که مثال په طور دا کنډیشن غلطي نو بیا به کنټرول درې اف د دې بریسز نه د کنډیشن نه بروچت شي او ډایرکټ پر دې نه برتر وځي بالکل سټیټمنټ ته ورځي نه. ولې به نه ورځي؟ ځکه چې زموږ کنډیشن به غلطي او دویم کنډیشن خو موږ په دې کې لاپل خل ورکولی نه شو ځکه چې موږ صرف اونلی بل خل اف سټیټمنټ یوز کوو. نو چې اف سټیټمنټ یوز کوو نو په دې کې موږ صرف یو کنډیشن یوز کوو او هغه یو کنډیشن په ترو باندې به موږ په دې باندې هغه خپل سټیټمنټ یا زموږ سره چې کوم آؤټپوټ دی هغه به موږ ایگزیکیوټ کوو. نو ډیفینیشن تم وګورئ تاسو چې ا سټیټمنټ ار ا سیټ اپ سټیټمنټ دیټ ایگزیکیوټډ یا رن آفټر ټیسټینګ د کنډیشن. چې دا به ټیسټ کیږي خو د کنډیشن نه بعد. نو اول به د کنډیشن چیک کی د کنډیشن نه بعد به دا سټیټمنټ راشي. کلیئر دی؟ اوس پر شو دی باندې موږ یو سمپل پروګرام رن کو. اول به هډر فایل موږ واچو اډ بګو سټریم ډاٹ ایچ. دا زموږ سره هغه مین تھری سټریپس دی کنه. یو هډر فایل شو یو مین شو یو باډی شو او دلته به زه دویم هډر فایل هم اډ کوم د کلیئر سکرین او ګټ سی ایچ دپاره. انکلوډ stream.h دا هو زموږ سره دا شوټی شو. دلته به کوم clrs cr کلیئر سکرین. اوس په زوی ریبلز والم د چې کوم صرف سټیټمنټ اف سټیټمنټ چې دا څنګه کار کوي دی باندې یو سمپل پروګرام کو. ٹھیک ده.
دلتا بولم یو ویریبل انٹ اے ڈیکلریشن میو کو انیشلائزیشن بمو کم 20 انسر بولا زوار کم 20 ویلیو بزوار کم چھے اے کی زمان سر 20 پرتا رہا دویم دا زمان سر بی بی کی زمان سر پرتا رہا 50 دیر دے یو 20 دا یو 50 دا اس پز پدی من ایک کنڈیشن لگوم چھوشو دیل بیاز آوٹ پوٹ ورکوم زبا اولی کم if a is greater than b کو مثال پتا ور فار اگزامپل a is greater than b کو a دا b نا greatery نو بیا بزخ کتراشم دا if دا پارا با زن لیو باڈی زن لیو بریسز بدلتا کولاو کما دا دا if والا باڈی ور دا مون ویلیشو چا پا دی که دا if کم statement سی نو اغوا منگا دا دیدوانو پا منز کی دیگو دا بلی چا کم دا یو بریکت ما دلتا چاولی بریسز ما دلتا چاولی یو ما لست که چاولی دا پروگرام باڈی دا او دا دو چی کم دی نو دا if تا ایک یو منگا if والا statement ورکو کوئی مثال بتاور if condition زا مصر true نو زب دلتا ورکم this is out a is greater than b تو دین چی اے دبینہ گریٹر دا دلتا با بیارا شم انٹر بکم دلتا بولی کم گیٹ سیچ بس پروگرام ختم زکر صرف دا مسئلہ اف یوز کا ولو اف ما یوز کو اف ما یوز کو چی آیا اے دبینہ گریٹر دا کنا دا با اول راشی دلتا با ویلیو ویریبل ستا ایٹ کی اگر نا پس پراشی دا کنڈیشن با اگوری که اے فار اگزامپل دلتا خو ما تا پتر ما تا خکاری چی اے لست دبینہ خو بیان پی ما کنڈیشنو لگو زو گورم بیا آیا دا دیتا دل نورزی کنا ورزی کو مثال بتاور دن نورلا تا دی مطلب دار جدا ما کنڈیشن ٹیک تے که دن نور نرلا مطلب مالی سا انسر را نکو نو پوی بشو تی زمانگا کنڈیشن غلط تے تا برا شو اول کمفائلیشن باو گو ٹو ایررز ایررز چک کو چرد ایررز دی کلیر سکرین پروٹو ٹائپ نو دل تاکی ما آیو سٹریم دوبار لیکلے دے دا ما ترا غلط خیشی دا کلیر سکرین دا برا تا پروٹو ٹائپ ندی ایڈ کلے مل تا بزا کونیو ایڈ کم اس پزا کمفائلیشن دوبارہ ہوگم زیرو ایررز تاو گورے ایررز تا تل تکی شو کئی ایررز وارننگ میں لڑا کئی ما سیو کرے میرے پروگرام اول تکی دارے نم میں دے وار کرے تل تا بارا شو ران بے گو یہ سنسر نشتا بلیک سکرین راگے مخیتا بلیک تین ذکر راگے دما کنڈیشن غلط تے اس کا مثال دما کنڈیشن ٹکو نو دابا دے ایف والے چکم بڑی وا دیتا بدن نتلے وا او زما انسر بے مالا را کرو سی اوٹ والا دلتا بہت سرا شو کنڈیشن پر اگزامپل زا لیس کو ما دا بدا غیر ٹھیک کما اے اس لیس دین بھی کو فر اگزامپل اے دا بین لیسی نو بیارا شا دن نا اس پر دلتا را شو دا دوبارہ رن کو اس زما کنڈیشن ٹھیک شو زکا چے اے دا بین لیس تا اے دا بین لیس شو نو آغا کنڈیشن ٹرو شو لارو آغا سٹیٹمنٹ اس خدا ما یو سٹیٹمنٹ اگزیکیوٹ کو پر اگزامپل زا دویم سٹیٹمنٹ ورکوم دریم سٹیٹمنٹ ورکوم بیا دلتا لاندے رات لیشو اس پر دلتا گذا ورکم یو دویم سٹیٹمنٹ Congrats, your program working. خو دلتا چوز دا پروگرام رن کم دا دوانا آوٹپوٹ پا ماتا پیاو لائن کے رازی نو لحاظا زبا دلتا بیا اپریٹوز اولگوم دلتا بزا انڈل یوز کم نو جو سنگ دا بیولی کلی شی نو ڈاریک پا کانٹرول لان دیرا شی او دویم آوٹپوٹ پا ماتا ڈسپلیش نورا اول راگے A is greater than B دا یو سٹیٹمنٹ راگے Congrats your program working دا زمان سرا درم راگے اس کو پر اگزامپل زد درم ورکول گوارا ما نو درم ورکول شے مطلب سیٹ اپ سٹیٹمنٹ منگ دیتا ویلی شو گنا انٹر وائے آر نو وانو ٹو اگزیٹ دارن کے دلتا گورا دا اس را نگی دا پا یو لین کے راگی دا دی مطلب داری چی ما دلتا انڈل ندی ورکلے دلتا بزا ورکم انڈل اے اس گریٹر دین بی کنگریٹ شور پروگرام ورکنگ انٹر وائے ٹو نو ٹو اگزیٹ تا منگا ویلیو کو وائے ڈاریک پزا ما پروگرام اگزیٹ چی اس دا خوما ڈاریک ویلیو ورکلا دلتا ما دا یو پروگرام ویلیو کو اس پر اگزامپل زیرا کی بورڈ نویلیو رن ٹائم کی ورکولو وارم گنا دلتا منگرا شو رن ٹائم کے با ویلیو ورگو دلتا گورا وقتی ما تاوستی و پروگرام کرده واقعی ما زن زن لا با ورگو دخیر دی بیا بیو شو انٹر ون ویلیو دلتا بتا دا سی انکم را بشی ایتا سی آوٹ انٹر
second value. بدل تاكي من value ورقة ولي شو هم لاشا چكي دب ورقم 12 دل دب ورقم 10 دو دورا اي لس ده بينا ندا ملا بيس انسر نراكي نشتا انسر زكا زما condition غلط شو اس کو مثال پتہ ور ذرا شم دلتا زول کم 20 دلتا زور کم فار ایگزامپل 14 اے لسٹ دے بنا بالکل لسٹ کنڈیشن 2 دے تو 2 دی مارے آنسر رہ کی اب واپس کلوز کم دوبارہ چیک کے 20 30 انٹر اے از گریٹر دین بی کنگریٹس یور پروگرام ورکنگ انٹر وائی ار نوٹ ٹو ایگزٹ تب زما سرا دا دوبارہ دویم پروگرام شو تاسو رن ټایم کې ویلیو ورکول غواړئ هغه ولې نه زما سره ډایرکټ کیبورډ نه ما ویلیو ورکړه ویریبل ته ما اساین کړه دلته دا ما پروګرام رن کو ان رن ټایم کې ما انټری وکړه اوس ګوره دا کوډینګ ما دوه لاین لیکلې اول ما انټر فرست ویلیو او انټر سیکنډ ویلیو نو مطلب زمانه سپیس نیولې دي زور ټایم چې زه دوباره لیکم او دلته زور کوم چې انټر اني ټو ویلیوز اني ټو ویلیوز تاسو دلته ورکولې شئ دلتا بزا ورکم اندل ٹھیک شو زبا سین کم چھے کر زی یو ویلیو ورکم اگا با اے تراشی چھے بلے ویلیو ورکم اگا با بی تراشی تو ویلیو بزالتا ورکم چھے یو ویلیو ورکم انترشی نیکس لائن تا براشی اے تا براشی دوبارہ ویلیو ورکم نیکس لائن او بی تا براشی بیا بدا زما کنڈیشن چھک کی انتر این تو ویلیوز دلتا ورکم 20 دلتا ورکم 40 اے اس لیس دن بی بلکل تو دی زما کنڈیشن مالب انسر را کی دوباره رن کې دوباره زور کوم 30 دا زور کوم 10 اے اس لیس دین بی نه دا ځکه بی لیس دین اے دا زما کنډیشن غلط شو رن شو مطلب بالکل دا انسر نه راکې ځکه زما کنډیشن غلط ته کوم مثال په تور ځان کنډیشن ټیکو نو بیا به دې مالا او هغه سټیټمنټ په ایگزیکیوټ شو او مطلب هغه انسر راکړو نو اکچولی دا اف زمو سره یوز کیږي دیو کنډیشن د بارا چې تاسو یو کار کول غواړئ او اگر کار د پر یو کنډیشن لګول وړ چې دا کار زو کوم دا اوکا کنټرول ته موږ دا کار اوکا خو کو کنډیشن دا یوي کوم مثال په تور کنډیشن دا نی نو بیا ته دا کار نه کې دا ویری امپورټنت دی دا امپورټنت دی دا اف سټیټمنټ چې کوم دی دې سره بیا اف ایلس شو نیسټډ اف ایلس شو دا دز امپورټنت دی هو دا یو کنډیشن د پر یوز کیږي چھے کم جے کہ یو کنڈیشن نہیں ملٹیپلس کنڈیشن نہیں بیا جے گلے دو کنڈیشنز شی نو آگے دا پر بیا نیکسٹ لیکچر کے چھے کم دے ایف ایلس اوکو بیا مور دین ٹو کنڈیشنز چھے کم شی مطلب ملٹیپل کنڈیشنز چھے کم شی آگے دا پر بیا نیسٹڈ ایف ایلس یوز کی گی نو پر کم جے کہ چھے یو کنڈیشن یوز کی گی او دا اگر کنڈیشن پر ترو بندے منگا یو کار کول غواړو نو هغه د بره موږ سپیسیفیکلی او خاص کور د یوز کو او ډېر امپورټنټ هم دی او جا انڈرسٹینڈ شی صرف دا اف سائنٹکس چی اف سنگا کار کئی نو منگ با اف کنڈیشنز بور کو جا با دا غی بریس سٹارٹ کو دا غی بوڈی با سٹارٹ کو او دا غی پا بوڈی کی بدن نبیا دا غی اغا کوڈنگ اولی کو کم چی منگ لے پا کری اغا سٹیٹ منس پا منگا اگزیکیوٹ کو سو دی جا پوری دا زمان سر شکم دے صرف اف سٹیٹمنٹ ہو ہاں دا جمع کم دی کلو کلو دا زمان سر کمینس دی دا کسی پروگرام رنم کم دا اس سر نگوزی زمان پا پروگرام بانده داریک پا زمان پروگرام رن کی گی زمان پروگرام بکار کی اس پروگرام ندی تا من کمینس ہوئیو چی دا سر تا منگا دبر سلیشو لگو پا سی سی پلس پر کمین دبر سلیشو لگو دا زمان پا پروگرام بانده اس سر نگوزی ندل تا کی منگا یو خپل سور کولو وارو ٹیکس ور کولو وارو سانتیا دا پر نور کولیشو نن دا پارا دومره دی لیکچر کې دا کافی دی بل لیکچر کې به انشاءالله افلس وکړو.